بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه علیکم. هیله لمن مشتور روغ جوړ اوسئ. نن لیسن 6 شپږم درس شروع کوو. د فایل منیو کې مخکې درسو کې موږ د فایل منیو کې انفو کمانډ، نیو کمانډ، اوپن، سیو از، پرنټ کمانډ پورې د ټولو ویلي وو. اوس راځو شیر کمانډ، ایکسپورټ، کلوز او اکاونټ کمانډونه نن وایو چې لږ معلومات دي کې دا به نن ووایو. اول راځو چې share command او export او close command او account command څه دي. share command is used for sharing file sending. share command چې دی د شریکولو دپاره استفاده کیږي، چې استفاده کیږي د دغه فایل د شریکولو دپاره د بل چا سره، او د لیږلو دپاره sending د لیږلو دپاره، او د نور شان دپاره هم استفاده کیږي. export command چې دی دا د save as غوندې استفاده کیږي، او دلته ویلي is used save as a file with different format. دا استفاده کیږي د ثبتولو د دغه فایل په مختلفو فارمټونو. او close command is used to close the current document not whole program. close command چې دی دغه بندوي زموږ دغه کوم فایل کې چې موږ غوښته یو، کوم ډاکومنټ کې چې موږ غوښته یو، دغه بندوي، یعنی ټول پروګرام نه بندوي. دو شارټکټ کې هم چې دا کنټرول پلس دبلیو ده. account command چې دی is used to give us information about the current package of MS Office. account command چې دی دا موږ ته راکوي معلومات د دغو current package، یعنی د مایکروسافت افیس په اړه موږ ته معلومات راکوي چې دا څه دی، او کوم ټایپونه لري، نور پروډکشن یې څه دي، د دې په اړه موږ ته معلومات راکوي. نو موږ اول کنټرول دبلیو کنټرول ان باندې صفحه خلاص شو، یو عنوان تینو د شیر په نامه، شیر په نامه یو عنوان تلو افورت چې لږ زیات شي. نو راځو شیر کمانډ ته. اول خو دلته د فایل نیم شیر شو، دلته چې موږ هر شی عنوان ورکړو هغه اول دی خپل اتوماتیک شکل هغه عنوان ته یې نیوي. شیر کمانډ ته راغلو، دلته شیر ویت پیپل د خلکو سره شریکولو دپاره. اول سیو از یور ډاکومنټ ټو آن ډرایور لوکیشن. آن ډرایور مخکې موږ معلومات د اوپن په کمانډ کې درکړي وو چې آن ډرایور یو د آی کلاود په شکل یو سرور دی، د خیره کولو دپاره استفاده کیږي او آنلاین کار کیږي، یعنې په بل کمپیوټر کې موږ دغه خلاصولی شو، یو اکاونټ کې جوړوو، وروسته د هغه نه دا د یو ذخیره کولو دپاره یو سرور دی، د دپاره نه په هغو کې موږ د نورو خلکو سره هم شریکولی شو. او سیو ټو کلاود دا که چیرې موږ سیو کړی وي، هر چېرته چې غواړو سیو کړو هلته سیو کیږي. دا هم ښه چې هر چېرته سیوینګ بند کړو، دلته ویل ډو دس آفټر یو فینیش اټ، چې هر چېرته ولګئ بیا وروسته د هغه نه آن ډرایور ته کیږي. ایمیل بخش ته راځو. ایمیل بخش کې اول سینډ از اټچمنټ، دا د ضمیمه په شکل لیږل ته وایي. ایوری ون ګیټس ا کاپي ټو ریو، هر څوک استفاده کولی شي د کاپي نه د کتل دپاره، یعنې دا یو ځان ته چې غواړي اوټلوک غواړي. دلته ویلکم ټو اوټلوک 2016 دا موږ نه دی نصب کړی، انسټالیشن نه دی کړی، موږ سره نشته کمپیوټر کې. نو اوټلوک چې دی د ایمیلینګ پروګرام دی، یعنې د ایمیل لیږلو لپاره استفاده کیږي د دو څخه، نو دې ته ضرورت دی. دا هم د اټچمنټ په شکل کې موږ لیږل کوو، نو د دو څخه استفاده کوو. ایمیل او سینډ لینک، د لینک په شکل کې چېرې موږ دا غواړو د یوه لینک په شکل ولیږو هم لیږلی شو. سینډ از پی ډي اف، که چېرې وغواړو چې موږ د یوه پی ډي اف فایل په شکل ولیږو هم لیږلی شو. دلته ایوری ون ګیټس پی ډي اف اټچمنټ، هلته هم ضمیمه کولی شو، نو لیږل شو. سینډ از ایکس پی ایس، دا چې دی د 2014 کې 2013 کې نوی راغلی دی، د پی ډي اف په شکل دی، دومره فرق نشته دی د هغو په شکل لګي پی ډي اف، دا دومره فرق نه کوي. سینډ انټرنیټ فاکس، د انټرنیټ فاکس په شکل یې د فاکس په شکل یې هم غواړئ ولګي، د طریقه لیږل کیږي. پریزنټ آنلاین، په حضوري ډول آنلاین کول یعنې پریزنټ کول، نو هغه هم یو
چشته اوټلوک ته ضرورت لري، آنلاین نه وي، د ځان ته سرور ته ضرورت لري چې ځان ته یو سرور لري. د هغو څخه وروسته موږ کولی شو دا د پریزنټ آنلاین او انټرنټ ته اړتیا لري. پوسټ بلاګ دا چې دی د بلاګ خپل نوشته یا مقالې ته ویل کېږي. نو دا ځان ته خپله مشخص مقالې دي، موږ د نورو کسانو ته چې لیکو د دپاره استفاده کېږي او آنلاین ډول دوی څخه کار اخیستل کېږي او ډېره خلک استفاده ترې کوي. اکسپورټ کمانډ ته راځو. دا د سیو اس په شکل دی چې دغه کرنټ فایل چې دی موږ ته په نورو فایلونو کې دا په نورو فارمټونو کې ثبتوي. یعنې تنها د ډاکومنټ په شکل نه، د پی ډي اف په شکل، نور ټایمونه د ټمپلیټ په شکل شی کې وي، سیو اس کې وي. دلته که چیرې موږ غواړو ګریډ پی ډي اف چې دغه فایل چې موږ د پی ډي اف په شکل جوړ کړو، نو ګریډ دلته مینه خپله پی ډي اف سیو اس ټایپ چې دی د پی ډي اف خپله تعینېږي چې موږ هر چېرته وغواړو دا سیو کړو. زه دلته غواړم څه وکړم، پبلش، هغه فایل موږ ته د پی ډي اف په شکل جوړوي. د یو اکسپورټ کمانډ یو دا شو. او که چیرې موږ وغواړو چې تنها د پی ډي اف په شکل نه وي، نه نور ټایپونو کې، نور شکلونو کې چې موږ ته سیو کړه، نو چینج فایل ته ورشو. دلته دا د خپله موږ ته راکړي ډاکومنټ فایل ټیپس دی. ډاکومنټ نورمال حالت دی د 2003 نه په دغو ټایپ کې وي، یعنې د 2003 او ډاکومنټ په شکل وي، د اوپن ډاکومنټ ټکسټ په شکل وي، د ټمپلیټ په شکل وي. ټمپلیټ که چیرې موږ تعین کړو بیا دلته راځي په دغو ټمپلیټو په شکل کې موږ ته دلته سیو کېږي. او که چیرې د پلین ټکسټ په شکل یې موږ غواړو کېږي، او د ریچ ټکسټ فارمیټ په شکل کې وغواړو هم سیو کولی شو. سنګل فایل ویب پیج په شکل چې د آنلاین کار د براوزر کې خلاصولی شو، که چیرې وغواړو هلته یې سیو هم سیو کولی سو. از کوم په براوزر کې د هغه په شکل خلاصېږي. بیا وروسته د هغو نه د براوزر یا آنلاین شکل استفاده کولی شو. او سیو از انادر فایل ټایپ، یعنې د نورو شکلو موږ دا غواړو سیو کړو. دلته سیو کړو، سیو از دلته موږ ته نور هغه د اکسپورټ هلته تعینوي هم کولی شي، او که غواړئ چې دلته یې تعین کړي هم کولی شي. ورډ ډاکومنټ په شکل دلته ورډ ډاکومنټ شو، د هر ټایپ یې دلته ورته کولی، هر شکل چې ته غواړې، که پی ډي اف په شکل غواړې، که د ټمپلیټ په شکل غواړې، که د ویب پیج په شکل غواړې، که د پلین ټکسټ په شکل، دلته ټول تعینولی شي او پبلش کولی شي. یعنې په نور ټایپونو کې هم کولی شي. سیو از چې دلته تعینولی شي. او که چیرې غواړئ چې دا تا داسې دغه ډاکومنټ داسې سیو کړل شي چې هغه نوشته د ډاکومنټ په شکل داخل یې هم موږ ته د اشتراک په مخ ښکاره شي، نو دا به سیو د ټمپلیټ په شکل. اوس زه غواړم چې دا د اشتراک په مخ سیو کړم. اوس چې ورشم دا ټوله نوشته ما ته په شکل کې ښکاري چې ما سیو کړی مې دی د فایل د ډاکومنټ هغه نوشته چې کومه ما کې کړې هغه ما ته دننه راښیي چې په کوم شکل ده. او په نورو شکلو که ونه غواړم ملته بیا انتخابونه دلته نه انتخابو، بیا موږ کولی شو دلته چې موږ انتخاب نه کړو بیا سیو هم کولی شو چې په هر ټایپ کې. نو اوس راځو کلوز کمانډ هم خلاص شو، اکسپورټ کمانډ هم خلاص شو. کلوز ته راځو. کلوز چې دی دا موږ ته د کرنټ فایل کلوزوي، یعنې بندوي، پوره پروګرام نه وځي. نو دا هم کلوز څه شو کمانډ شو. او د صفحې ته MDI چې وروسته بیا هم تشریح کړل شي. یعنې صفحه خلاصو. نو د کلوز کمانډ هم خلاص شو، فوکس مشخص شي. اکاونټ ته راځو. اکاونټ کې دلته آفیس دیم دی، د صفحې د بکګراوند او شیپ او ټایپ یې دی. دلته رنګ تغلی ډارک شکل وي، زه غواړم د ستور شکل راته ښکاره شي، نو په دې شکل هم کولی شو. تنها دغه که چیرې موږ دلته انتخاب کړو، تنها د ورډ آفیس کې دلته نه راځي، ورډ اکسل کې هم راځي، پاور پوینټ کې، په نورو کې هم دغه د ستور شکل ښکارېږي.
سیکنډ انټو افیس چې دی دلته یو اکاونټ موږ جوړولی شو د افیس په هغه کې مثلا د فیسبوک په شکل داسې یو اکاونټ په دو کې هم جوړېدی شي د هغه نه موږ ورڅخه استفاده کوو. پروډکټ انفارمیشن د تولیداتو انفارمیشن یې ورکړی. افیس دا یې لوګو ده د 2014 افیس. اکټیویشن ریکوایرډ د موږ دلته یو څه مشکلات دي که په دو افیس پروګرام کې دلته موږ ته وارنینګ راکړی دی چې مشکلات کې شته دي. نو دلته هم پروډکشنونه دي چې اکسس اکسل او د ټول څه پروډکشن چې د لیرې دلته شکلونه ورکړي دي. او اباوټ ورډ دلته پروډکټ که موږ ولرو آیډي و کاپي رایټ او انفارمیشن که چیرې ډېر وغواړو بیا اباوټ ورډ که موږ د ورډ پروګرام په اړه معلومات غواړو دلته نور معلومات یې هم شته دي. آپشن بخش به وروسته ووایو چې هغه لږ ډېر دی. نو د نن لپاره به انشاءالله همدومره بسنه کوي.